پړاو دی هغه دا حضرت نجیم الدین اخونزاده صاحب د سپریم وباسم ځکه چې دلته کې هډې مولا صاحب جمعات هغه پاتې شوی همو دا د هډې مولا صاحب هیسټري ده د هډې مولا صاحب پښتون مبارز او مجاهد د تخت برطانیا د ازلي دشمن خان عبدالغفار خان فخر افغان بادشاہ خان مزار تا روان یم او د بادشاہ خان مزار لا الله اکبر الله اکبر قدر منو ملګر وراتی غون کې نظم او چې د سرو ګولو ټل کې ناسوم او قلم می وو پلاس کې یو بینوم به عنوانا نظم ګوټي می لیکلو چې محسوس می یو وګ مکړه چې مستر ګکړه له پورتا د خوبونو شاهزادګۍ می ببر سر په نظر راغلا چې و یو سل گئی می ولی چې دوار سترګې سری وی د خوبونو شاهزادګۍ می ببر سر په نظر راغا چې و یو سل گئی می ولی چې دوار سترګې سری وی دې سوالونه می یو سوال کې هلا هلا باندې زیکرو او تپوس می ترې نو کړو دا په کوم حالت دا ولی دا په کوم حالت دا ولی په اوچو اوچو شوندو یہ دا دو خبر وکڑے صادر شاہ مون یتیمان شو صادر شاہ بابا میں نب شو ویرویس ٹی وی لندن د پختونخوا غږ خپرونه کې زه یم ستاسو باچا جی ستاسو صابر شاه صابر تا مرکو سره سره د مشاعرو سره سره د هنر د پروګرامونو سره سره چونکې تاسو ته پته چې زه د افغانستان په دوره راغلی یم او د افغانستان په دې دوره کې زما دا خواهش دی چې د کومو ځینو سفرونه یا چکرونه زه اوه هم چې د هغې په هکله در سره هم څه معلومات شریک کړم ملګرو د افغانستان د دې سفر په دوره باندې په لومړي ځل چې زه راغلی یم نو دې کې زما لومبی چې کوم ټیکاو دی کوم پړاو دی هغه د حضرت نجیم الدین اخونزاده صاحب د مزار دوره ده چې زه د نجیم الدین اخونزاده صاحب مزار ته دې گردیوال صاحب راوستی یم دا دوره زما چې د دادا ژوندون ټلویزیون د سوري لاندې ټاکلې شوې ده او د دې اهتمام ډیر قدرمن ډاکټر اسماعیل دین صاحب کړی دا د اډې صاحب جمعات دی او تاسو به دا مسلې هم اورئ دا مسلې تاسو اورئ دلته کې زه لږ دا سپلیم وباسم ځکه چې دلته کې قدرمن او دادا هادی مولا صاحب جمعات ته او ډیر تاریخی جمعات ته او دا وسمو روان یو دادا هادی صاحب مزار شریف ته روان یو دا مزار هم دلته دی هادی مولا دا پښتنو د تاریخ یو ډیر لوی نوم دی یو ډیر لوی مبارز او مجاهد تیر شوی دی چاچی پنیل سوان نیل سم خوشا کے دا انگریز بادار او سرکار خلاف دیر لوی مبارزہ کرے وا
او د سره په دې مبارزه کې ترنزو اجي صاحب او د چکنور مولا صاحب هم شامل وروسته اگر چې بیا د غازی امان الله خان په ضد باندې هم مبارزه وکړه د غازی د غازی امان الله خان په ضد باندې دې درو په درمن هم د هغه د آزاد فعال حکومت په ضد مبارزه وکړه خو د دې یو وخت ډېر لوی رول و دا لوی رول په دې و چې هغه د ټولو نه د لوی غاصب او جابر حکومت خلاف دا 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 امان الله خان یو وخت ملګرتیا هم کړې وه بله خبره دا ده چې دا هغه لوی هستي وه دا هغه لوی شخصیت و چا چې د سوات د عبدالغفور باباجي نه بیعت کړی و او دا سوات کې ډېر زیات ژوند کړی و سوات کې ډېر زیات هغه پاتې شوی هم و دا د هډې مولا صاحب هیسټري ده دا ډېر مولا صاحب دا د هغې مزار مبارک دی او دا شجره تاسو وګورئ ددې جي دا دا هغه د یو نظم دی شجره مطهره په شکل کې لیکلی شوی دی دا په پښتو کې یو بورډ لیکلی شوی دی دا په پښتو کې ډېر ښکلی بورډ دی دوا وکړئ جي دوا وکړئ مله دوا وکړه چې ملګرو دا خبره زه تاسو ته کوم چې دا مزار مبارک او دا ډېر عظیم شان او ښکلی جومات چې تاسو وینئ دا د جلال آباد نه بهر په رنګ روډ باندې چې راشي نو په لاره کې راځي او د جلال آباد نه بهر په رنګ روډ او تاسو وګورئ چې دا جومات خو نه جوړ شوی دی خو دا هم هغه شکل کې اوس سره پې ټیلونه او ماربل لګېدلي دي دا دروازه هم هغه شکل کې ده د دې نه بهر آبادي هم هغه شکل کې ده دا آبادیان وګورئ د دې په شا دا د خټو کورونه چې کوم دي او د دې دا هغه ځای و چې دلته کې هډې د حاجي عبدالغفور صاحب د سوات د باباجي په وینا په لومړي ځل هډې مولا دلته کې درس او تدریس شروع کړو او دا علاقه دشته وه دا هډه دا دشته وه دا بیخي دشته وه او دلته کې د کوچیانو یو څو کورونه وو د کوچیانو یو څو کورونه وو او د هغې کې تبلیغ شروع کړو بیا رو رو دا علاقه آبادېده د ده د درس په وجه باندې او نن دا علاقه د جلال آباد ګران ترینه علاقه ده رنګ روډ په سر باندې پراته ده او ډېره ښکلې علاقه ده په زرګونو خلک دا هډې مولا صاحب زیارت لراځي او په زرګونو خلک دلته نافیز حاصلوي او په زرګونو خلک د جومات کې لمونځونه کوي دا یو تاریخي هغه برنده ده چې کومه مخکې جوړه شوې وه او دا ټوله د کاڼو د تاسو وګورئ دا کاڼي دي د غریس کاڼي اوس خو دې باندې لږ څه بدلون راغلی خو دا هغه برنده وه چې د دې مزار مبارک دارنګ ښکاري چې دا کوم قبرونه واړه واړه جوړ شوي دي دا هغه قبرونه دي چې د ده د خاندان یا د ده د موریدانو قبرونه دي او دا هم یو وخت کې ډېر کاڼي پرې لګېدي و جوړ شوي وو خو اوس صرف کاڼي شته ته حاجي صاحب سره دلته کې حاجي ګردیوال صاحب سره ولاړې م تا د دوی په هکله څه د هډې مولا صاحب په هکله څه خبرې راته وکړې حاجي صاحب مبارک خو یو حاجي صاحب مبارک یو بزرګ انسان د وخت تېر شوی دی د افغانستان د استقلال په جنګ کې د افغانستان د حکومت سره د افغانستان د ملي وجود سره د افغانستان د هغه وخت پوځ سره کلکه ونډه او برخه واخیستله دم واخیستله چې نور ملا صاحب هم واخیسته ترمزوی صاحب هم واخیسته عوام خلک چې وو د دوو درې وانو د قوماندې لاندې را جمع شولو او د دوو درې وانو د قوماندې لاندې په خپله خرچه باندې په خپل ټوپک باندې عوام خلک د ډکې په محاذ کې د برطانوي سامراج او برطانوي امپراتورۍ په مقابل کې وجنګېدله د امان الله خان د پوځ سره اوږه په اوږه ورسره وجنګېدله او برطانویانو ته ماتې ورکړله دا هغه یو بزرګ انسان دی چې دا شی کړی دی
د نو د دې تاریخي دغه یادګار چې دا دلته یو مدرسه هم لري په دې ځای کې دا دې ته مبارک مدرسه ده په دې ځای کې چې هغې نه ډېر غټ غټ عالمه خلاصېږي لکه څنګه چې کوډه مدرسه ده کوډي مدرسه ده یا لکه په هند کې حقانیا یا په هند کې دیوبند مدرسه ده دغسې یو غټه مدرسه چې د افغانستان په سطح باندې لویه مدرسه ده هغه هم دلته د دې ته مبارک دربار کې دغه قدرمنو ملګرو دا ما تاسو ته وویل چې زه به عمدارنګ وخت په وخت ځم چې دلته کې څو ورځې زما سټی وي دمه وي زه به کوشش کوم چې همدارنګې دا سفر جاری وساتم واړه واړه پروګرامونه د لویو مرکو سره هم تاسو ته پیش کوم زه ته تخواست کوم که یور وایس ټی وی لندن تر اوسه تاسو نه وي سبسکرایب کړی نو دا ټی وی خامخا سبسکرایب کړي او د پښتونخوا غږ خپرونه لایک کړي الله الرحمن الرحیم زما ډیرو قدرمنو ډیرو عزتمنو سپیزلو غختلو ویاړلو پښتنو افغانانو رونو خویندو زه یم ستاسو باچا جی ستاسو صابر شاه صابر ستاسو په غږ یور وایس ټی وی لندن کې د پښتونخوا غږ شاملوم قدرمنو د هډې ملا صاحب دا مزار او د جماعت او د کتب خانه یعنی دا کتابتون دا دیدن او دیدار نه پس راغما د لوی پښتون مبارز او مجاهد د تخت برتانیا د ازلی دشمن خان عبدالغفار خان فخر افغان باچا خان مزار ته روان یم او د باچا خان مزار لا زه دا دریم ځل دی چې راځم یو خو هغه راتګ و زما کوم چې تاسو ټولو لیدلی او زما په جنازې رومبی برخه کې د باچا خان جنازه چاپ ده او د باچا خان جنازه که تاسو نه وي لوستي نو دا به زما په خیال چې ښه ځکه نه شوي چې د باچا خان د ژوند مکمل حالات او د باچا خان د جنازې مکمل حالات دې کې ما راوړی دی او د باچا خان دا دویمه برخه لومبۍ برخه جنازه که تاسو نه وي لوستي خامخا یې وګورئ بیا کله چې اعلی حضرت ژوندی او زه د علومو اکیډمۍ په دعوت باندې دې مزار ته راغلی وم خو دا مزار بیخي کچه و تاسو که دغه وخت زما تصویرونه ووینئ دا مزار بیخي کچه و او بس یو عام قبر و چې مونږ پې بیا سیره هم د ګلون سادر مو پې هم خور کړو او دا نن په دریم ځل زه راغلی یم دا پوهان ډاکټر اسماعیل یون او د ژوندون ټلویزیون په بلنه او دعوت د ډیر لوی پښتون فخر افغان باچا خان د مزار او د قبر دیدن او دیدار ته راغلی یم ملګرو دا د جلال آباد ښار دی او جلال آباد د پښتنو د ویاړونو او د فخر او افتخارات یو لوی ټاټوبی دی او باچا خان وصیت کړی و چې ما په جلال آباد کې خښ کړي او شاید چې هغه هم دا نظر کې لیدل چې که جلال آباد کې خښ شوم نو افغانان د خپلو اتلانو قدر کوي افغانان د خپلو مړونو قدر کوي او دا وجه وه چې هغه په جلال آباد کې خښ شو نن د عظیم الشان عمارت تاسو وینئ دا چمنونه تاسو وینئ دا ښکلې ښکلې برنډې تاسو وینئ دا د باچا خان د مزار لاندې احاطه ده او دا د باچا خان مزار ته مونږ اوس راغو دلته کې په دې ګیټ باندې ډېر زیات څوکیداران هم ولاړو طالبان مشران هم ولاړو او بهر حال زه چې دې مزار ته ګورم او دې عمارت ته ګورم نو رښتیا خبره دا ده چې د پاکستان حکومت خو د رحمان بابا مزار جوړ کړی و جوړ کړی دی دغسې د خوشحال بابا مزار یې هم جوړ کړی دی خو چې کوم مزار د باچا خان دا د باچا خان فخر افغان افغان د افغانستان د دولت په مصرف جوړ شوی دی نو د حیرانېدو خبره ده دومره ښکلی مزار تاسو وګورئ دلته کې یو بدقسمتي دا ده چې بجلی نشته دی او لږه تیاره ده خو به هر حال
دا د فخر افغان خان عبدالغفار خان مزار دی. حاجی صاحب دوا وکئ لگا. قدر منو ملګرو، دا د فخر افغان باچا خان هغه وخت چې باچا خان وفات شو نو ما یو نظم لیکلی و. زه غواړم چې هغه نظم تاسو ته واورم، او دا دارنګ تصوراتي غونتې نظم و چې د سرو ګلو ټل کې ناست وم او قلم مې و په لاس کې، یو بینومه بې عنوانه نظم ګوټې مې لیکلو چې محسوس مې یو وږمه کړه چې مې سترګې کړلې پورته د خوبونو شاهزادګۍ مې ببر سر په نظر راغله چې و یو سلګۍ نیولې چې دواړه سترګې سرې وې د خوبونو شاهزادګۍ مې ببر سر په نظر راغه چې و یو سلګۍ نیولې چې دواړه سترګې سرې وې. ډېر سوالونه مې یو سوال کې هله هله باندې ځای کړو او تپوس مې ترېنه وکړو دا په کوم حالت دا ولې دا په کوم حالت دا ولې. نو په اوچو اوچو شونډو یې دا دوه خبرې وکړې، صابر شاه مونږ یتیمان شو، صابر شاه بابا مو مړ شو. ملګرو دا د هغه عظیم انسان قبر دی چا چې د برطانیې غونتې لوی دولت د چا په باچاهۍ کې بچې نور نه پرېوتو، د چا په باچاهۍ کې بچې شپه او ورځ بیله بیله راتله. دا د هغه عظیم انسان مزار دی. او رښتیا خبره دا ده چې افغانانو پښتنو د هغه دا ډېر زیات قدر وکړو، د هغه د خدماتو حد نه زیات قدر یې وکړو. دا باچا خان په اتلس سوه نوي کې په چارسده کې د خان بارام خان کره زېږېدلی و. د باچا خان خدمات ډېر زیات و، د باچا خان علمي خدمات هم دا و، د دیوبند د علماو سره د هغه مینه هم ډېره زیاته وه. او نن په دې وجه باندې دیوبندیان طالبان د فخر افغان باچا خان د مزار هم هغه عمره قدر کوي. کم قدر وای چې د نجیب د کرزي او د غني حکومتونو کې و. دا د صفایي سیستم ډېر ښکلی شوی دی، په ګیټ باندې طالبان او مشران ولاړ دي خو صفایي ډېره ده. که تاسو ته دغه مزار سره تیاره ښکارېده نو دا خو پښتونخوا کې هم د لوډ شیټنګ سلسله وي. خو به هر حال لکه یو ډېر ښه نظام دلته دی، د یخو اوبو سیستم شته دی، واشرومونه یعنی باتروومونه شته دی. او زما خو دلته څه دارنګ کمی ونه لیدلو چې مونږه کمی محسوس کړو. البته دومره ده چې دلته کې د خوراک دوکانونه بهر دارنګ نشته څنګه چې لکه د رحمان بابا په مزار کې. ملګرو دا پښتونخوا غږ دا سفر به زما جاری وي. ما سره دا قربانه دي ګردیوال صاحب، ډېر قدرمند بریالی حاجي ګردیوال صاحب هم موجود دی او اوس د کابل په طرف سفر دی. وخت په وخت به ما تاسو ته ویلي دي چې زه تاسو ته پروګرامونه درکوم، وخت په وخت به زه تاسو سره د ملګرو تاثرات شریکوم. یو دوه خبرې صرف د قدرمند بریالی صاحب سره کوم مزار په اړه. نگرانی کې جوړ شوی دی او بیگم نصیب ولی چې راغه ده سره دوه شپې کړې وې. قدرمن بریالی صاحب تاسو د دې په حق څه تاثرات لرئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د پاچا خان په رابطه باندې چې څومره خبرې وشي کمې دي. پاچا جی چې څومره خبرې وکړلې ګرانو قدرمنو لیدونکو،
دی تم ځکه مې ویم او کزو او او زما بشان ډیر خلک په کلونه کلونه وغږیږو دا به ټولې کمې د پاچا خان په اوساب او په صفتونو باندې خبرې. پاچا خان د لر او بر پښتون داسې یو نومیالی او تاریخي مشر تیر شوی دی چې زه فکر نه کوم چې بیا به مور داسې بل پاچا خان راوړي لکه څنګه چې خان عبدالغفار خان یې راوړی و. خان عبدالغفار خان په 1890 کې په چارسده کې وزېږېده او دنیا ته یې سترګې وغوړولې او په 1908 کې په لاره پښتونخوا کې د دنیا نه سترګې پټې کړلې. او د مرګ څو پوره تاریخ د جنازې ګوري که نه ما ورته مخکې مې وویل چې خبره دا ده. نو پاچا خان د دې نه هدف دا و چې دلته په افغانستان کې او یا مثال د بره پښتونخوا کې او په جلال آباد کې د خاصېدو نه د پاچا خان هدف څه و په لنډو الفاظو کې مختصر جوړ هم مختصر چې دا خبره وکړم چې د پاچا خان هدف په دې ځای کې خاصېدو کې دا و چې لر او بر پښتون یو دی. د چا چې چېرته کور هلته مقبره مې څوک د چا چې چېرته مقبره هلته کور مې څوک چې کوم ځای کې مقبره لري دا هماغه ځای د هغه خاورې د هغه وطن. پاچا خان غوښتل دا ثابته کړي ټولو دنیاوالو ته دا ثابته کړي ټولو پښتنو ته دا ثابته کړي چې لر او بر پښتانه سره یو دي. دا یو خبره ده کوم ځای کې چې دا زیږېدلی دی هم بې تفاوته وه کوم ځای کې چې دا خښ شوی دی هم بې تفاوته وه او او د یو دا دا وغې ځان دپاره یو کور ګڼلې و یو مقبره یې ګڼلې وه او یو ځای ګڼلې و او یو خپل وطن یې ګڼه ځکه دا وصیت کړی و چې ما په جلال آباد ښار کې خښ کړي. نو حتی الوس حتی المقدور مونږ د هغه خپل قدرت او د وخت کې چې ما سره کوم صلاحیتونه و منګه خپل منډې تړلې کړې دي او په دې رابطه باندې د ده د مزار د جوړېدو په رابطه باندې ما وخت په وخت باندې د مرکز سره د اطلاعات فرهنګ د وزارت سره د مکتوبي لارې نه د اسنادو د لارې نه د ټیلیفونونو په توسط باندې رابطې کړې دي چې د پاچا خان د مزار تکمیل شي او زر تکمیل شي. دلته وخت په وخت د پاچا خان کورنۍ سفرونه کړي دي او ما سره د اقوامو قبایلو په ریاست کې میلمانه پاتې شوي دي او هغو ته معلومات دی چې مونږ په دې کې ډېر همکاري کړي او دا به مونږ د هغو حق وو بلکې د پاچا خان په ټولو لر و پښتنو برو پښتنو باندې حق وو. نو حق هم پوره کړی من قدرمنو ملګرو دا او حاجی بریالی ګردیوال صاحب چې تاسو د ده خبرې واورېد او دا هغه پښتون دی زموږ خوشقسمتي ده د چا په هڅو د چا په زیار او د چا په کوششونو چې د دې مزار دا ښکلی غونتې عمارت د نورو پښتنو هم پکې ډېره برخه وه خو چونکې دی دغه وخت کې رئیس و ډایرکټر و نو دا د باچا خان د مزار لږ جي صاحب بره ورخیجو لږ غونتې لږ یو څو قدمه دا دا سنگ مرمر پورې او ډېر ښکلی مزار ورسره دغه ښکلی جومات دا شیشم باغ کې دا د جلال آباد په زړه کې د فخر افغان باچا خان مزار دی پر امنا ګیر چاپیره امن دی د امارات اسلامي حکومت دی خو امن حقیقت خبره دا ده چې ډېر زیات دی. مونږ ګرځو زه سره د بچو راغلی یم سره د وړو راغلی یم او ګرځم د سحر راسې دا امارات اسلامي ملګرو راته هم هر کلی ویل. به هر حال د پښتو د ژوند مینې او بقا او ښایست دا سفر به هم داسې جاري قدرمنو که یور وایس ټی وی لندن تر اوسه تاسو نه وي سبسکرایب کړی نو زه تاسو ته دا خواست کوم چې دا ټی وی خامخا سبسکرایب کړئ او د پښتونخوا غږ خپرونه لایک کړئ او په دې ټپه خپل باچا جی له اجازه ورکړئ چې فخر افغان باچا خانه فخر افغان باچا خانه او د صبر زغر دی فولاد ویلی کوینا دلوی الله پامان.